اوس بم هغه میندې هغه خویندې د دغو شهیدانو په ارمانونو باندې سرونه سپین کړي وي، د هغوی بچیو به اوس ودونه کړي وي. خو اوس هم د دغه د رحمت د فرښتو قدر چا سره نسته. دا هغه جنایتکارانو وکړل چې د بشري سازمانونو د نړیوالو بد قدرتونو د سوری لاندې وکړل. دلته جنایت هغه چا وکړ چې د بشریت نارې وهي. خو نه موږ مسلمانان یو، الحمدلله. دغه مجرمین یو یو موږ پیژنو، دغه غداران دا قاتلین یو یو موږ پیژنو، خو عفو ورته شوې څه نه ورته وایو. موږ دا وایو چې افغانستان کې د خدای بیا داسې توره ورځ نه راولي. افغانستان د خدای بیا داسې له بدبختیو باندې، داسې د بدبختیو په تاریخ باندې نه سنبالوي لکه په دشت لیلي کې. دا هغه وخت و چې له پښتنو یا له افغان پیغلو نه سینې پرې کېدلې. دا هغه بدبخت ورځې او شپې وې چې هیڅ افغان په امن کې نه و. دا هغه وخت و چې په هر کور کې، په هر کلي او په هر ولایت کې بدی وه. دا د امن پرښتې وې راغلل شمال ته، یو ننګین تړون په ترڅ کې اصلحې په مځکه کېښودل، ناره بدرګه کوي دشتې لیلي ورور مې رالیږي که نه. په هغه ورونو باندې دلته 15 کاله تیر شوي دي. دا مجرمین اوس هم د دشتې لیلي د تکرار خبره کوي. قسم په الله چې دا ورې به مو پوزونه په دې خاورو داسې درته وسولوو چې بیا به تاسو نه د قوم په نوم، نه د مذهب او نه د سم په نوم چا ته پورته وګورئ. عزیزانو دوستانو، دشت لیلي ته راغلي یو. دشت لیلي د وحشت، د بربریت، د ظلم، د جنایت یو ستر داستان له ځانه سره لري. دشت لیلي نه تنها چې د افغانستان، بلکې د نړۍ په تاریخ کې هغه توره او بدبخته او بګنوونکې ورځ وه چې تر شا یې زرګونه یتیمان، کونډې، دردمند پرېښودل. او نن هم ځینې خویندې دا یوه ناره بدرګه کوي، دشتې لیلي ورور مې رالیږي که نه. په هغه ورونو باندې دلته 15 کاله تیر شوي دي. د دشتې لیلي په دې سپېره بدبخت او بګنوونکې دشتې کې 8500 مسلمانان، افغانان د افغانستان له ګوټ ګوټ نه په دې جرم په شهادت رسېدلي وو چې د لنډغري، بدبختۍ، شر و فساد، قوم پرستۍ او د قدرت د جزیرو د خاتمې په خاطر باندې امیر المؤمنین، د هغه وخت عالی قدر امیر المؤمنین مرحوم ملا محمد عمر په مشرۍ راغلي چې افغانستان ته امن راولي، سوله راولي او یووالی راولي. دا هغه وخت و چې له پښتنو یا له افغان پیغلو نه سینې پرې کېدلې. دا هغه بدبخت ورځې او شپې وې چې هیڅ افغان په امن کې نه و. دا هغه وخت و چې په هر کور کې، په هر کلي او په هر ولایت کې بدی وه. دا د امن پرښتې وې راغلل شمال ته، یو ننګین تړون په ترڅ کې اصلحې په مځکه کېښودل. تړون وشو د دغه وخت د غدارانو سره چې اوس هم په ترکیه، په فرانسه او په اروپا کې ډوزې ولي او بیا وایي چې موږ افغانستان ته راځو. دا د هغوی د ظلمونو یوه نتیجه ده. اوس بم هغه میندې، هغه خویندې
د دغو شهیدانو په ارمانونو باندې سرونه سپین کړي وي، د هغوی بچیو به اوس ودونه کړي وي، خو اوس هم د دغه د رحمت د فرښتو قدر چا سره نسته. دا هغه جنایتکارانو وکړل چې د بشري سازمانونو د نړیوالو ابد قدرتونو د سوري لاندې وکړل. دلته جنایت هغه چا وکړه چې د بشریت نارې وهي، دلته جنایت هغه چا وکړه چې اوس هم طالبان ترورستان بولي، د سولې دښمنان یې بولي. راځئ هماغه معاهده چې له دغو غدارانو صلیبیانو سره شوي نتیجه یې دشتلیلي شوه، چې نسه تنا دلته 5,500 کسان تر خاورو لاندې دي، هډوکې هېڅ قبرونه آثار یې نه ښکاري چې په نور افغانستان کې څومره وشو. او د طالبانو معاهده وګوره چې همدغه قاتلین، همدغه ظالمان، همدغه وحشیان، همدغه د صلیب مزدوران اوس په امن کې ګرځي، خو بیا هم په طالبانو باندې خلک تاخت و تاز کوي چې پلانۍ وویشته پلانۍ. که چیرته طالبانو غوښتلی چې د دوی قاتلین په همدغو دښتو کې د دوی پښو ته حلال کړي، نو زرګونه او لکونه به یې ورته حلال کړي وو، دا یې وس وو. خو نه، موږ مسلمانان یو الحمدلله. دغه مجرمین یو یو موږ پیژنو، دغه غداران، دا قاتلین یو یو موږ پیژنو، خو عفو ورته شوې څه نه ورته وایو. موږ دا وایو چې افغانستان کې د خدای بیا داسې توره ورځ نه راولي. افغانستان د خدای بیا داسې له بدبختیو باندې، داسې د بدبختیو په تاریخ باندې نه سنبالوي لکه په دشت لیلي کې د امارت د مشرانو وفا. الحمدلله په دشت لیلي کې دلته د مدرسې آبادي شروع شوې، که الله پاک وس راکړه او وخت یاري وکړه، ژوند یاري وکړله، د دشت لیلي د شهیدانو ارمانونه به موږ او تاسو پوره کړو. دا ډېر په لوی ارمان دې دشتې ته راغلي، تاسو باور په خدای وکړئ چې دې دشته کې اوس هم چې څوک راځي، وهم ده، وحشت ده، ډار ده. یعنی که دې دشته کې څوک خوشې کې همداسې ظلم جنایت هېڅ هم ورسره ونه کړي، دا سیمې ته چې ځي دا له تندې او له لوږې مړه کېږي. په دې کانټینرونو کې د بندیانو ځینې صحنې درته وایم چې له تندې نه یو د بل متیازې څکلي دي، هغه خلک ژوندي اوس هم دلته 4-5 ورځې په دې دښته کې ژوندي انسانان په کانټینرونو کې بند پاتې او په شهادت رسېدلي وو. چې کله یې کانټینرونه خلاص کړل، هغوی هوا غوښتله، په مرمیو باندې کانټینرونه ویستل. بیا کوم چې ژوندي پاتې وو هغوی له کانټینرونه راوویستل سول، په شهادت ورسېده. یو د دغه دشت لیلي د صحنې یو ژوندی پاتې یو عالم د اوس هم په عمارت کې مسؤلیت لري، زما یې نوم له یادو ورته ویله، ډېرې تندې مو یو د بل په غوښو باندې خولې لګولې چې تر څو وینه ترې راووځي د موږ تنده ماته سي. دا هغه د جنایت داستان لري. دغلته ټول تاریخ د دې مجرمینو لیکل سوی ده. دا مجرمین اوس هم د دشت لیلي د تکرار خبره کوي. قسم په الله چې دا وارې به مو پوزونه په دې خاورو داسې درته وسولو چې بیا به تاسو نه د قوم په نوم، نه د مذهب او نه د سم په نوم چاته پورته وګورئ. د دشت لیلي ټول داستان بیا درته وایمه، صحنه او قصه یې دردونکې ده. خو یو خبره ټولو افغانانو ته، بالخصوص مجاهدینو ته کوم، چې دا قرباني مه هیروئ، دا درد مه هیروئ. د دغه قربانۍ تر شا ډېر لوی فامیلونه دي، هغوی ته درد مه رسوئ. دا خاوره، دا هیواد، د وطن ته له خپل مسؤلیت سره خیانت مه کوئ. او خدا ناخواسته داسې ورځ بیا په موږ او تاسو باندې را نه شي. صادقانه دې ملت ته خدمت وکئ. که د چک پاینټ عسکر یې، که وزیر یې، دا شهیدان له یاده مه باسه، دا د یاد ویستلو نه دي. دا خبرونه، دا صحنې ما ټول په خپله په خپلو غوږو په خپلو سترګو لیدلي دي، په غوږو مې اورېدلي دي. د دې شهیدانو چیغې او فریادونه په همغه وخت کې ما اورېدلي دي. نو دا د یاده ویستلو نه دي. راځئ چې اتحاد وکړو، اتفاق وکړو. هغه خلکو ته وایم چې څوک په دې جنایت باندې افتخار کوي، دا د هېرېدلو نه دي، خو موږ هېر کړي دي. بیا د داسې جنایت کوشش مه کوئ، د قوم پرستۍ او د سم پرستۍ کوشش مه کوئ.
او د دې شهیدان او سپیشل شهیدان او پیغور مونږ ته مراکوي مونږ خوز غاچا خستلای سو خدا دې دې وخت نه د چې مونږ تاسو سره دا حساب وکړو مونږ ته معلوم یاستای په هر هیواد کې چې یاستای د بسرای غټ سرای خائن جنرال مالک او خائن دوستم قاتل چې د دوو ابر قدرتونو غلام او مزدور تیر شوی وو اوس هم د ځینو قدرتونو لخوانه په شا ټپول کیږي او د دغه شهیدانو د دوباره اختار خبره کوي این خیال است و محال است نور مدا جنایت دا وحشت او دا خبرې له ذهن نه وباسئ د افغانستان اسلامی امارت د افغانستان په ټوله جغرافیا باندې واکمن د داوس د دوستم په کلی راغللو په ښار باندې راغللو په دغه دشتو کې راغلو نر څوک ده چې چاته پورته وګوري دغه افتخار د همدغه شهیدانو له برکته ده او مخکې سره ګور او بالا یک چه هست اینی چه هست فقط همین شهیده را آوردن در اینی چه ها جا با جای که در انداختن و بالاش خاک انداختن اینی چه ها؟ اینی چه ها این چه ها او بود؟ این چه ها او بود اول چه رما بله اینجا گوشفنده ها می خوندن اینی دیوال را که ما اینجا دیوال میکنیم اینجا گوشفنده ها می آمد ولی دیوال چرا گوشفنده ها بند شد دا ها یک سه ویدیو دا تقریبا د سیو اچو لاس کاله مخکم چې دلته کوم مغرا غلی او ټیمونه دا د شهیدانو دا واسکټونه کالی بوټونه دا دلته و د اثرات بیا هم دغه صلیبیان هم دغه د بشر مدافعینو دا را ټول کړل چې د اثر ختم کی دا د سیده منطقه چې څومره دا دیوال هډیر لګ جنه تاسو دا ټوله منطقه کې دلته د شپ اتنیم زره چې خالی یو حسابې ولا په درې میاشتې لګیږي دوی په لس ورځو کې دلته شهیدان کړل یالی ای جمعی تعمیر که جور میشه ای مدرسه است؟ ای فقط اینمه بخاطر محافظ اینمه شهید هست خواه اینجا فقط اینمه شهده یاد میشه در خیلی که مردم میاین خواه برای ازی کدام ترتیبی دیگام جور شده که درخ غر شوه یا کدام نه ای تو تان برنامه شیش نامه ده یا فقط همه که گفتن دیگم شوه مغفره جور میکنیم خواه یک بارگین موتر جور میکنه و اتاق محافظ کدام جایی اثار او کجا معلوم میشه؟ این سلگونو چند دانه چا بودی جا؟ اینجا 13 دانه چا دیار لساگانه و اینجا کلش شهیداره اینجا انداخته باز اونمو امریکا که داد از بشریت میزنه اونمو ملل متحده که داد از بشریت میزنه اینمی مجرمین و قاتلین و وحشا و درندگار سر قدرت آورده بودن جنرال و مارشال و رئیس جمهور و فرعونای وقتا امی جنایت باز اینمی مدافعین حقوق بشر در بحیره عرب یا در بحیره سرخ یک حیوان او میبره باز امی کل دنیا که الکه حیوان قدش ظلم شده اما اینجا 8,500 انسانهایی که از جاهای مختلف افغانستان به خاطر امن به خاطر
بازسازی افغانستان به خاطر از بین بردن جزیره های قدرت لشکرکشی کردن. ای جنایتکارا از دست که کلشان تا کولاب و تا تاجیکستان دواندن، با اشغالگرا یک جا آمدن، با اینمی اسیرا بودن، یا قطعشان معاهده کردن، تفنگ خود به زمین ماندن، دستایشان بسته کردن، چشمایشان بسته کردن و ایجا زنده به گورشان کرده اینمی چاها با جزاهای مختلف. روز 200، 300، 500، 1000 نفر از اینمی بدبخت کلکته فرعون وحشی دوسته ماتانور و جنرال مالک و ای فرعونای وقت یارا می آوردن و ایجا به شهادت می رساندن و خواهرا و دخترا و مادرا و مویسفیدا و اولادایشان تا به میم روز منتظر هستند که بابا جان ما میای، پدر جان ما میای. و ایره من حیث یک چی بازم میگه که اگه ما آمدیم دشت لیلی تکرار میشه. ای اولاد جناور، تو بیا که پوزتا به می خاکای دشت لیلی ما میمالیم یا نه؟ تو چی فکر کردی؟ حکومت نظام فعلی به قربانی های آمده که 8,500 نفرش تنها در ایجا به شهادت رسیده بود. تو باز هم از جنگ گپ میزنی، از غیرتت گپ میزنی، تنبانای تانمان و گریختن به کولاب و به تاجیکستان رفتن، مردم و ملت اینمو تیلا کدن به ترکیه رفتن، یالی میگن دشت لیلی باز یک تکرار میشه. دشت لیلی تکرار شدنی نیست، ای خیال است و محال است. ما که آمدیم اینمی فرعونای وقت که طالبای را سرنگون کرد، بابادارایش خودش از اینمی راه آمدیم، دمی دشت لیلی آمدیم. نه کدام پروتکل، نه کدام صحه، نه کدام ترس، نه کدام حراس، اما تو شیر وار آمدیم و با پرسان و با سلام شهدای خود آمدیم. ما 25 سال بعد چی که 25,000 سال بعد ما ای شهیدا و ای افتخار مردم افغانستان از یاد خود نمیبریم. و شما میبینین که به افتخار اینمی شهدا ایجا دیوال زده شده، این منطقه جور میشه، ای جز تاریخ قربانی مردم افغانستان است که در برابر متجاوزین، در برابر مزدورایشان، در برابر جاسوسایشان، در برابر از او استادگی کرده بودن. ولله الحمد اولادای نظامی شهیدا در برابر شما در جوزجان، در مزار، در قندار، در هر گوشه افغانستان با بادارایتان جنگیدن، بالاخره پوزش به خاک مالیدن، از افغانستان کشیدن نشانه. خطابال هست ها؟ او ده پاغه وقت که جور سوایده. او یاو یادونه کوم دغه تنیم زره کسان چې دلته په دې دروازه لیکل شوی، دا په تیر امارات کې لیکل شوی، دا د جنرال مالک خائن قاتل وحشی حیوان صفت انسان له خاصه یو. ټوټال د دې شهیدانو تعداد 22,000 افغانان او مسلمانان دي. 22,000 زکه د صلیبي ځواکونو د اشغال نه وروسته دغه جنایت بیا دوستم تکرار کړ، چه لقلای جنگی نه، لبغلان نه، لمزار نه، لفاریاب نه، دغه مجاهدین چه دوی سر دیو معاهده پترست که تسلیم شو، بندیان شو، لسیران شو، اسلحه که خود دوی بندیان راونی ول لاسون او ترلو پا دغه دشت لیلی که دویم جرم دوی تکرار که. نو دلتا دوی زره خلق یاو شای چه دا قربانه لیاد مباسه او لخپل نظام سره، لخپل حکومت سره خیانت مکوی، خپل پخې په خپل په تبر موهی. نور دی چا په پلار کې ولا کدا جراتی چې بیا درته پورته وګوري. نر غوندی حکومت کوا، زمری غوندی حکومت کوا، خدا حکومت چې نسکوره دا به دی تال الله سبیا کیگی. نور دا غسه جرمونه ته تکرار مخه باید منگوونی سو دې نظام سره داسې ودرېږئ چې هر رقم قربانۍ ته ضرورت یې ورته آماده وي.